الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال بينما النبي صلى الله عليه وسلم يحدث القوم إذ جاءه أعرابي فقال يا رسول الله متى الساعة قال إذا زيعت الأمانة قال وكيف إزاعتها قال إذا أسد الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة متفق عليه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم محترم دوستانو دنیا کی انسان د دې د پاره پیدا شوی دی چې د آخرت د پاره خواري وکړي او دا دنیا د دې د پاره پیدا شوی دی چې انسان په امتحان کې راشي ځکه د دنیا د پیدایش مقصود دا دی چې انسان امتحان کړل شي او د انسان نه امتحان واخیستل شي او د انسان د پاره الله عز وجل په دنیا کې دوی لارې ټاکي یوه لار د هدایت ده او بله لار د ضلالت او دوه مقامه یې ټاکلي یو مقام د نجات دی او یو مقام د هلاکت دی د نجات مقام هغه آخرت دی او جنت دی او د هلاکت مقام هغه جهنم دی او په دنیا کې د ضلالت د لارې رهبري شیطان او نفس کوي او د هدایت د لارې رهبري رسول الله صلی الله علیه وسلم کوي او امت ته دغه دواړې طبقې چې نبی کریم علیه الصلاه والسلام دی اهم د خپل امت ته هغه د هدایت لار شي او هغه د نجات مقام ورته شي او هغه لاره چې د ضلالت لاره ده شیطان او نفس بیا پر هغه لاره سړی برابروي او هغه ځای ورته ښیي چې هغه د هلاکت ځای دی چې هغه جهنم دی د دې دپاره الله عز وجل د قیامت د ورځې یادونه په خپل کتاب کې ډېره کړې ده او پیغمبر علیه الصلات وسلام امت ته د آخرې زمانې د فتنو یادونه بار بار کړې ده او وجه هم دا ده چې انسانان و دې ته متوجه شي چې د آخرت دپاره محنت کول پکار دي او په خالي اورېدلو اکتفا و نه کړي بلکې د عمل په نیت باندې خبره واوري او د دې دپاره یې واوري چې د آخرت دپاره محنت او تیاری وکړي قرآن کریم کې الله عز وجل د قیامت د ورځې یادونه کوي فرمایي اذا زلزلت الارض زلزالها چې کله د مځکه په لړزیدلو او په زلزله باندې راشي دا مځکه ټوله سره ورانه شي دغه خپل اصلي حالت یې بدل شي نو بیا به څه وکړي نو الله عز وجل فرمایي اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها يومئذ تحدث اخبارها نو بیا به په دې مځکه کې چې کوم درانه شعان پراته دي چې هغه د انسانانو وجود دی او یا په دې مځکه کې کوم سره زر او سپین زر دي نو دا به را وغورځول شي
واخرجت الارض اسقالها مزکب اخفل درانش آن دارا وباس. تفسیر ابن کثیر کی دا بخاری و مسلم پا حوالا بانی دیر احادیث را نقل کری چه دا سی ورز بوی چه دا مزکب دا سرزر او دا سفینزر دا بانی را او غرزی او دا با دا میلانو پا شکل بانی دا یو درختو پا شکل بانی پراتیوی او یو بنده برازی او دا سرزرو دا ستون تا دا غمیل تا با شاور کی لغت با ور کی او بیا بوایی وای دا دغه په خاطر ما خالق هر کړیو او دا بوایی چې دا دغه په خاطر ما د خپل ورور قتل تملا تړل یو او دا دغه په خاطر باندې ما غلا کول چې لاس می قطع شو او دا دغه په خاطر ما د خپل دوستانو سره وسیله رحمی پرې شو او څومره انسانان چې په دې مځکه کې پټ وي دا ټول انسانان به راوباسي. واخرجت الارض اسقالها دا آدم علیه السلام دا زمانه څخه بیا د دې مځکې د اختتامه پورې چې څومره انسانان په دې مځکه کې شق کړل شوي وي دا ټوله به راوباسي. او بیا به الله عز وجل فرمایي یومئذ تحدث اخبارها دغه ورځ به دغه مځکه د انسانانو ټول حالات بیانوي دا مځکه به د انسانانو مکمل حالات بیانی. معجم تبرانی کې د نبی علیه صلات و سلام حدیث دی چې پیغمبر علیه صلات و سلام دغه آیات اوایه یومئذ تحدث اخبارها او بیا یې وفرمایل تاسو پوهیږی چې مځکه ستاسو مور ده او دا یاد وساتی که تاسو پر مځکه باندې نیک عمل کوي او که بد عمل کوي د قیامت په ورځ به دغه مځکه ستاسې د ټولو اعمالو یادونه کوي چې د آدم علیه السلام فلانی زوی پر ما باندې په فلانی وخت کې دغه فلانی ګناه کړی او دا به وایي چې د آدم علیه السلام فلانی زوی په فلانی وخت کې دغه فلانی د نیکو عمل پر ما باندې کړی. یومئذ تحدث اخبارها دا به یقیني بیانیږي او دا به خامخا الله عز وجل و انسانانو ته ورشي. نو انسان به وایي په هغه ورځ باندې دا وایي چې دا زما مال دې ما ته کومه ګټه ورسه مال او دولت دې ما ته کومه ګټه ورسه. ګورئ دوستانو په هر امت باندې الله عز وجل امتحان کړي احسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون. الله فرمایي آیا تاسو دا ګمان کړی دي چې ما تاسو عباس پیدا کړی یاست او تاسو به ما ته نه راځئ بلکې تاسو هر یو د یو مقصد د پاره پیدا شوي یاست. دا که تا مقصد پیژندلی دي او که د مقصد نه دي پیژندلی پیدا شوی د یو مقصد د پاره د یو هدف د پاره د یو غرض د پاره دا که ستا ته خپل غرض ورک دي او یا تا قصدن ورک کړی دي دا ستا کمزوري او ستا غلطي ده. نو الله عز وجل فرمایي ما هیڅ څوک عبس پیدا کړی نه. نو دغه انسان به د قیامت په ورځ باندې دا خبره کوي چې زما مال ما ته کومه ګټه ورسه او الله عز وجل فرمایي چې دغه انسانان به د حشر و میدان ته جماعت جماعت روان یومئذ یصدر الناس اشتاتا لیروا اعمالهم هغه ورځ به دغه ټوله انسانان د حشر میدان ته فریق فریق روان وي او جماعت جماعت به روان وي. الله وایي د څه دپاره به روان وي لیروا اعمالهم لام دپاره د تعلیل دي د دې دپاره به روان وي چې خپل اعمال وویني چې په دنیا کې ما کم عمل کړی دي او په دنیا کې ما د الله عز وجل د راضي کولو د پاره کوم خارق شلی فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره ومن يعمل مثقال ذره شرا يره. نو چا که په دغه ورځ د زرې په اندازه باندې د خیر عمل کړی وي یره دی به هغه عمل وویني او که چا
فدغه ورځ د شر د یوې ذرې د شر عمل کړی و نو دا به دی ویني. زره علما وایي دغه ته وایي چې لمر و یو تاریکې خونې ته در یو سري رالوېدلی وي نو بیا د دې لمر په رڼا کې ا کوچني کوچني زرات معلومېږي، دغه ته زره وایي. که په دغه نه اندازه باندې یو بنده عمل کړی و نو خامخا به دغه بنده څخه د دغه عمل په اندازه به هم پوښتنه کېږي. نو موږ نن فکر وکړو چې څومره و دې خبرې ته متوجه یو او څومره د دې خپل زړه او د دې خپلې ژبې او د دې خپل دماغ سره دا محاسبه کوو چې څومره خبرې ما کړې دي او څومره افعال ما کړې دي، څومره داسې عملونه مې کړې دي چې هغه به د الله عز وجل ناخوښه وي او زما سره دې الله حساب کوي. نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایي هر امت لره الله عز وجل یو امتحان را لېږلی دی. ان لکل امت فتنه، د هر امت دپاره یوه فتنه او یو امتحان شته. د هر امت دپاره یوه فتنه او یو امتحان شته. و فتنه امتی المال، او زما د امت دپاره امتحان او زما د امت دپاره اختبار دا مال دی. په مال باندې به زه دوی په امتحان کې اچوم، ځکه نو مال او دولت نن موږ داسې حریص جوړ کړي یو، داسې یې د آخرت څخه غافله کړي یو چې قطعا مو د آخرت طرف ته توجه هم نشته. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام امت ته د امت د امتحان خبره کوي چې زما امت ستا د امتحان شی چې الله عز وجل برابر کړی دی هغه چې ستا دپاره برابر شوی دی هغه مال دی، ځکه په مال سره ته امتحان کړل کېږي، په مال سره ستا امتحان اخیستل کېږي. بل ځای نبی کریم علیه الصلاة والسلام فرمایي د دې امت باندې زه د دې خبرې څه نه بیریږم چې دا امت دې په مسکنت باندې هلاک شي، بلکې زه پر دې امت باندې په دې بیریږم چې دوی ته به مال و دولت الله عز وجل ډیر ورکي او بیا به د دغه مال او د دغه دولت په وجه باندې دوی د الله د احکامو سرکشي وکړي او دوی به د الله عز وجل مخالفت شروع کړي. نو نبی کریم علیه الصلاة والسلام زموږ او ستاسو د امتحان شي چې د الله عز وجل د طرفه موږ په امتحان کې په اچول کېږو هغه مال او دولت دی، او مال و دولت دا انسان د آخرت څخه غافله کوي. ابو هريره رضی الله عنه د نبی علیه الصلاة والسلام څخه یو حدیث نقل کوي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي یو ورځ و موږ ته خبره کول بینما النبی صلی الله علیه وسلم موږ د نبی کریم علیه الصلاة والسلام سره ناست وو یحدث القوم، چې پیغمبر علیه السلام و قوم ته خبره کول. اذ جاءه اعرابی، چې په دا وخت کې یو صحرایي سړی رالی. نو بیا یې د پیغمبر علیه السلام څخه پوښتنه وکړه. نو ورته ویې ویل یا رسول الله متى الساعه، ای د الله پیغمبره قیامت کله دی؟ دا ډېره مهمه پوښتنه ده، او زموږ چې قیامت مو پر دا سر راته سپور دی او یوه ورځ هم د قیامت د یو علامې څخه خلاص نه یو چې یوه علامه مو پر سر راته سپره وي بیا هم د قیامت دپاره تیاري نه کوو. نو پوښتنه ځینې کوي متسا قیامت کله دی؟ پیغمبر علیه السلام ورته فرمایي اذا ضیعت الامانه، قیامت هغه وخت دی چې کله امانت ضایع شي، چې کله خلکو په امانت کې خیانت وکړي نو هغه ورځ بیا قیامت دی. نو هغه سوال ځینې کوي یا رسول الله کیف اذاعتها، دا د قیامت علامه چې تا دا بیان کړل چې د امانت ضایع کېدل دي، دا د امانت د ضایع کېدلو صورت څنګه دی؟ دا څنګه ضایع کېږي؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي عجیب خبره ورته کوي اذا اسد الامر الى غير اهله فانتظر ساعه،
چې کله ام یو کار نا اهل سړی ته وسپارل سو چې دی د هغه کار اهل نه وي هغه کار د تور وسپارل سو فانتظر ساعه نو د قیامت انتظار کوه چې ده ته داسې امانت کې خیانت وسو او دا رقم کار یو چاته وسپارل سو چې دی اهل نه و نو د قیامت د ورځې انتظار کوه. د پیغمبر علیه الصلات وسلام د قیامت یوه نشانه دا بیان کړه چې کله امانت دا ضایع سو او نه اهل سړي ته داسې کار وسپارل سو چې دی اهل نه و. او اوس چې هر عمل دلته کیږي دا نه اهلانو ته سپارل کیږي، اهل خلک یې یاسته نه او یا وسپارل کیږي. نو دا د قیامت یوه علامه ده چې پیغمبر علیه الصلات وسلام موږ ته بیان کړې ده. یو بل حدیث درته وایم. پیغمبر علیه الصلات وسلام په دې حدیث کې امت ته د قیامت د علائمو بیخي ډېرې علامې بیان کړي دي او امت یې په دې باندې پوه کړی دی چې زما امت ستا پر سر باندې قیامت ولاړ دی او ستا د ایمان خطره هر ګړی تا ته متوجه ده، نو د خپل آخرت د جوړېدو فکر کوه. عن ابي موسى رضی الله عنه، ابو موسى رضی الله عنه د نبی علیه السلام څخه حدیث نقل کی. پیغمبر علیه السلام وایي وفرمایل، دا حدیث مرفوع حدیث دی، لا تقوم الساعة حتى يجعل القرآن عارا، تر هغه وخته پورې به قیامت قائم نشي تر څو چې خلق قرآن کریم عیب او پیغور ونه بولي، تر څو چې خلق قرآن کریم عیب او پیغور ونه بولي تر هغه وخته پورې به قیامت قائم نشي. نو تاسې وګورئ چې په موږ کې نن قرآن کریم دا پیغور او عیب بلل کیږي که نه بلل کیږي. تاسې موږ ته زموږ نن ځوانه طبقه راواخئ، یا مو دغه سپینږرې طبقه راواخئ، چې څومره کسان موږ داسې یو چې د قرآن کریم سره متعلق دي او څومره کسان داسې یو چې په قرآن کریم باندې نه پوهېږو. که موږ راولاړ سو دغه دوې طبقې سره تقسیم کو، نو موږ ته به په سلو کې 1% خلک په لاس راشي چې د هغوی د قرآن کریم زدهیي او یا دې د قرآن کریم سره تعلق. او تاسې زموږ مساجد راواخئ چې موږ څومره مساجد لرو او په دا ټولو مساجدو کې مو څونه د قرآن کریم تعلیم کیږي. حتی زموږ د خلکو مزاج دا جوړ سوی دی که امام 15 دقیقې دعا راوږده کړله لا پر خلکو باندې بوج کیږي، حالانکه دعا پیغمبر علیه السلام فرمایي دا د عبادت مغز دی. او علما وایي په کار دا ده چې یو سړی څونه په عبادت کې وخت تېروي دومره وخت په دعا کې هم تېر کړي. زموږ زړونه دومره د الله د طرفه څخه غافله سوي دي چې موږ پر دعا باندې 2 دقیقې هم نسو تېرولی، راباندې بوج کیږي، راباندې تکلیف کیږي، دومره راباندې تکلیف وي چې ژر بس د مسجد څخه وتلي وایي. نو قیامت تر هغه وخته پورې نه قایمېږي تر څو چې خلک قرآن کریم شرم او پیغور ونه بولي، او اوس یې خلک پیغور بولي. حتی تاسې وګورئ زموږ دغه تجاره طبقه دی څومره خپل زامون اسلامي مدارس ته داخل کړي او څومره یې خپل زامون مکاتبو او انګلیش کورسونو ته داخل کړي. موږ به دا تقسیم راواخو چې څومره کسان په هغه لین کې او څومره کسان په دې لین کې. نو قرآن لا څنګه پیغور نه دی بلل سوی؟ دا یې یاو پیغمبر علیه السلام فرمایي ویکون الاسلام غریبا، او بل دا اسلام او مسلمان به ناآشنا او بی قدره وي. خلک به هغه چا ته قدر ورکوي چې هغه مالداره وي او که هر څومره بیدینه وي پروا نه لري، هغه چا ته به قدر ورکوي. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي د قیامت دوهمه علامه به دا وي ویکون الاسلام غریبا، اسلام به غریب سي، ناآشنا به سي، خلق به قدر نه ورکوي. وتبدا الشحناء بین الناس، دریمه علامه پیغمبر علیه السلام بیانوي د خلکو تر مابین به کینه او بغض دا ډېر سي.
هر یو به د بل چا سره په بغض عداوت کې او هر یو به د بل چا سره په کینه و او په حسد اخته وي. حتی تبدا الشحناء بین الناس، د خلکو تر مابین به دغه بغض کینه و عداوت دا ډیر وي. تاسې نن راواخی د نبی علیه السلام دغه حدیث راواخی زموږ پر کورونو باندې، زموږ پر ماحول باندې کښېږدي، څومره دونه کسان ستا چې په زړو کې د یو د بله سره موافق وي. او پیغمبر علیه الصلات وسلام بله علامه فرمایي، ویقبض العلم، څلرمه علامه دا ده چې علم به کم سي، دا به قبض سي. تاسې نن وګورئ زموږ پر جامعه باندې دا حدیث فټ کړي چې په دغه جامعه کې تر څومره اندازې پورې، چې په دغه زموږ په جامعه کې تر څومره اندازې پورې خلق په علم باندې خبر دي، او په څومره اندازه باندې خلق بې علمه دي. او زموږ دغه امت د نبی علیه السلام دا پر دوو حصو باندې تقسیم دي، یوه حصه یې ښځې دي او یوه حصه یې نارینه دي. زموږ د ښځو حالت داسې دی چې د علم په یو ډیرو آسانو مسائلو باندې هم نه پوهېږي. ویقبض العلم، څلورمه علامه دا ده چې علم به کم سي. او پیغمبر علیه السلام فرمایي، ویهرم الزمان، او زمانه به بوډۍ سي. یعنی د زمانې اکثره وخت به تېر شوی وي، اکثره زمانه به ختمه وي. نو بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي، وینقص عمر البشر، شپږمه علامه دا ده چې د بشر عمر به لنډ سي. په ډېر لږ وخت کې به مرګ ورته راځي، عمر به یې لږ وي. یعنی داسې به دا زمانه پر ده باندې تېرېږي لکه یوه ورځ تور باندې تېره سو. وتنقص السنون والثمرات، او اومه علامه پیغمبر علیه السلام دا بیانوي چې په خلکو کې به دا کلونه دا کم سي، او میوې به پکښې کمې سي. کال به داسې لنډ ورباندې تېرېږي لکه یو میاشتې ورباندې تېره سوې، او میوې و ثمرات به کم وي. زموږ همدغه حال دی او دا راباندې خپره ده. او پیغمبر علیه السلام فرمایي، ویؤتمن التهماء، هغه تهمتي خلکو ته، بېدینه خلکو ته به خلک امانت ایږدي، هغوی ته به امینان وایي. ویدهم الامناء، امین خلک به هغوی ته به بې امانت و خاینان وایي. او دا زمانه دا په موږ کې داسې عامه ده دا خبره چې نوره ورته جوړېږي نه. د دې یو مثال زه درته وایم. د یو چا کیسه راته کول، ول ماته یې وویله چې دلته یو مدرسه ده، دا مدرسه څوک جوړي؟ ول ما ورته وویل، دا دلته یو حاجي صاحب دی، هغه حاجي صاحب کار باندې کوي، زموږ مدرسه یې نه ده ښودلې. ول ده راته وویل، ته نه یې خبر، د دې مدرسې دپاره امریکایانو انګریزیان پیسې ورکوي، د دې دپاره انګریزیان او امریکایان پیسې ورکوي. ول ما ورته وویل، دا کوم حاجي صاحب چې دی، دا زه پېژنم، دا د دې ښار دی، زه یې پېژنم. ول ده راته ویل، ما ته ډېر ښه سړی ویلي دي چې دا انګریزیان پیسې ورکوي. ول مال دا بد سړی دی، دا ښه سړی نه دی. نو پیغمبر علیه الصلات وسلام فرمایي چې امانت والا خلک چې علما دي، هغوی ته به خلک خاینان وایي، او خائن هغه ته به خلک امین وایي. نو پیغمبر علیه الصلات وسلام فرمایي، ویدهم الامناء، امین خلک به متهم بلل کیږي، او ویؤتمن التهماء، او متهم خلکو ته به خلک امانت رسوري. او دا زمانه دا په موږ باندې راغلی. حتی چې یو پاک جماعت، یو اسلامي جماعت چې نن ورځ علما نه وي، که نن ورځ دغه طالبان او دغه علما او دغه مدارس او دا دعوت و تبلیغ، دا د دین مرکزونه، دا هم د حق مراکز موږ ونه بولو، دا هم د انګریزیانو سره وتړو، نو ته ماته ووایه، آخر تا ته څوک در پاته دي؟ ته بیا په خپله ټولنه کې داسې یو څوک لرې چې اعتماد در باندې وکړي؟ ستا د اعتماد وړ به بیا څوک وي چې ستا پر یو عالم اعتماد نه راځي، ستا پر یو طالب العلم اعتماد نه راځي، ستا پر یو حافظ باندې اعتماد نه راځي، ستا پر یو دینی مرکز اعتماد نه راځي؟ آخر ته اعتماد پر چا کوې؟
ستا دا اعتماد آخری مرجع بیا څوک ده؟ بیا پر انګریزانو اعتماد کوې، بیا پر امریکایانو، یهودو، نصاراو اعتماد کوې، بیا هغوی ستا د آخرتو د دنیا جوړېدونکي بولې. ځکه نو پیغمبر علیه السلام د قیامت علائمې دا شي، او بیا فرمایي ویصدق الکاذب، درواغجن سړی به خلک رښتیا ګویه بولي، ویکذب الصادق، او رښتیا ګویه به درواغجن بولي، ویکسر الهرج، او د خلکو تر مابین به جنګ او جګړه ډېره وي. هو القتل، پیغمبر علیه السلام وایي دا مرګ دی، مرګ به په خلکو کې ډېر وي، یو بل به سره قتلوي. او بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي حتی یظهرو، پیغمبر علیه السلام فرمایي حتی تبن الغربو فتطاول، در داسې اندازې به خلق ورسیږي چې ډېر لوی لوی کورونه به جوړوي او لوړې لوړې بنګلې به جوړوي. فتطاول، یو بل به په کورو کې فخر سره کوي. دا زمانه په دې امت راغلې ده که نه ده راغلې؟ او پیغمبر علیه السلام فرمایي در داسې اندازې به خلق راورسیږي وحتی تحزن زوات الاولاد وتفرح العواقر، وای هغه اولاد والا ښځې دا به په خپل اولاد باندې غمجینې وي او بې اولاده ښځې به خوشحاله شي، ځکه اولاد به د خپل ځان دپاره یو وبال وي، یو غم به وي، یوه پریشانی به وي. او بې اولاده سړی هغه به ځان خوشحاله بولي. ما ته داسې ډېر کسان راغلي دي چې د اولاد د مرګ دعا کوي، او داسې خلک راغلي دي چې واده نه لري او دا وایي چې الحمدلله چې اولاد مولاد نه لرم، اوس به په پریشانۍ باندې اخته وای. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي حتی تحزن زوات الاولاد وتفرح العواقر، او پیغمبر علیه السلام فرمایي وتظهر البغي والحسد والشح، په خلکو کې به ظلم دا راښکاره شي، حسد به راښکاره شي، بخل به راښکاره شي، یو پر بل به ظالمان وي، یو پر بل به حاسدان وي، او یو د بل په مقابله کې به بخیلان وي. شیطان به څومره لاره ورته مزینه کړې وي. تاسې ګورئ نن یو سړی د خیر پر کار باندې دوې روپۍ مصرفولی نشي، لیکن که ناجایزه واده وو پر هغه باندې په لکونو پیسې مصرفولی شي. یعنی ډېرو پیسو مصرفولو ته یو سړی په ناروا لاره کې آماده دی، خو په روا لاره کې د هغې ولسمې حصې ته هم آماده نه دی. نو همدا بخل دی، همدا حسد دی، او همدا ظلم دی. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي وتظهر البغي والحسد والشح ويهلك الناس، بیا به خلک هلاک کړل شي. ويكثر الكذب، درواغ به پکښې ډېر شي. ويقل الصدق، رښتیا ویل به پکښې لږ شي، رښتیا ویل به بیا په دغه امت کې لږ شي. او پیغمبر علیه السلام فرمایي ويغیظ العلم غیظا، علم به داره کم کمیږي لکه هغه ژورې اوبه چې لاندې یو ځای ته شوه کېږي په تېزۍ باندې روانې یي، دغسې به په دې امت کې دا علم کمیږي، او دغسې دا علم دا په موږ کې په کمېدو دی. ویفیز الجهل فیضا، او جهل به دا رقم عام وي لکه یو غټ سیلاب چې را روان وي، داسې به جهالت زیات وي. او په موږ کې دا جهالت دا در دغه اندازې پر رسېدلی. او پیغمبر علیه السلام فرمایي در داسې اندازې، در داسې اندازې به په خلکو کې درواغ ویل ډېر شي، او رښتیا ویل به پکښې لږ شي، چې آخر به تختلف الامور بین الناس، د خلکو تر مابین به کارونه ټول په اختلاف کې شي، ټول خلک به په اختلاف کې لویدوي. ویتبع الهواء، خلک به د خپلو خواهشاتو تابعداري کوي، چې د ده نفس ورته څه ویل هغه به دین بولي او پر هغه باندې به عمل کوي. ویقضی بظن، او خلک
خلق به گمان باندې فیصله کوي چې فقط د په گمان کې د چا بدی ور ولویدل بس دوی به فیصله کوي وایي دا بد دی. که د چا په د ده په گمان کې شوالی ور ولویدی نو دوی به دا فیصله کوي چې دا ښه. حتی تختلف الامور بین الناس، د خلکو تر مابین به کارونه ټول په اختلاف کې وي. ویتبع الهوا، د هوا و د نفس تابعداري به شروع سي. ویقضا بظن، او په ځان په گمان باندې به فیصله کوي، په گمان به فیصله کوي. ویکثر المطر، باران به ورباندې ډیر سي. ویقل الثمر، میوې به یې لږ سي. بارانونه به ورباندې ډیر وي خو میوې به ورباندې لږې وي. او پیغمبر علیه السلام فرمایي ویکون الولد غیزا، اولاد به یو غم وي د انسان دپاره. وشتاء کیزا، ژمی به ورباندې سخت وي، دوبی به ورباندې سخت وي. د دوبی ګرمي به یې در اندازې وتلې وي، د ژمي یخ به یې در اندازې وتلې. ویجهر الفحشاء، خلق به په ښکاره باندې د الله د حکمونو ماتول کوي، په ښکاره به زناوي کوي، په ښکاره به ناروا اعمال کوي، او خلق به ورته ګوري. دا زمانه دا په موږ باندې راغلې ده. او پیغمبر علیه الصلاه والسلام فرمایي ويقوم الخطيب بالكذب، او خطيب به بیان کوونکی به خلکو ته درواغ وایي، د درواغو واقعات به ورته نشریي، د درواغو کیسې به ورته کوي. ويجعلون حقي لشرار امتي، او زما د شریعت حق به و باطلو خلکو ته ثابتي. زما په امت کې چې کم شرار خلق وي، کم بدترین خلق وي، نو دا زما حق به و هغو ته ثابتي. مطلب د حدیث داری چې یو سړی به په ناروا عمل اخته وي، په ناروا کاروبار به اخته وي، خدای به د خپلې ګټې په خاطر د هغه کار روا بولي، او هغه ته به د جواز فتوا ورکوي. خلق خو به بې له هغه د خواهشاتو تابع ګرځېدلي وي، د خپل ناروا کاروبار دپاره به د یوه عالم خبره مدار ګرځي، وای فلانی عالم ماته د جواز فتوا را کړې ده. که نور یې د ټول ښار علما د ده کار ناجایزه بولي، خدای یې د یوه عالم په خاطر باندې جایز بولي، ځکه وای فلانی د جواز فتوا را کړې ده. نو پیغمبر علیه السلام فرمایي ویقوم الخطیب بالکذب، خطیب به په دا قوم کې په درواغو باندې ولاړ وي. ویجعلون حق لشرار امتي، او زما حق به و هغه شرار امتونو ته چې زما په امت کې بدترین خلق دي، د هغوی دپاره به دا زما حق ثابتي. نو پیغمبر علیه الصلات وسلام فرمایي فمن صدقهم بذلک، چا که د دغسې درواغجنو خطیبانو خبره حق صادقه وبلل او تصدیق یې ورباندې وکړي، ورضی به او په خبره یې راضي سوله، لم یرح رائحه الجنه، د جنت بوی به هم تر سږمو نه کړي. تاسې ګورئ پیغمبر علیه الصلات وسلام په دې اوږد حدیث کې څومره علائمې بیان کړي دي چې دغه ټوله په موږ کې هره یوه جلا جلا موجوده ده. دا حدیث تاسې راواخلي او زموږ پر اوس زمانه یې وربیت کړي چې قرآن کریم ته موږ څونه حق ورکړی دي، او اسلام ته مو څونه حق ورکړی دي، او څومره موږ د کینې و د غرض څخه پاک یو، او څومره د یو امین سړي د امانت خیال ساتو، او څومره د یو خاینه څخه بد وړو. ګرده معامله مو برعکس روانه. نو دا د فتنو دور دی. خو ګوري امته، نبی کریم علیه الصلات والسلام تاسې ته دغه د فتنو دور بیان کړی دی، او دا زمانې درته ښودلي دي، او دا عصر یې درته بیان کړی دی چې قیامت به په دغه علائمو باندې قایمېږي. اوس نو هر سړی په دې باندې پوه دی چې څومره د خپل آخرت دپاره تیاری کولی شي، او څومره د دنیا د فتنو څخه ځان خلاصو. دا حدیث چې ما تاسو ته بیان کړي، امام ابن ابي دنیا او طبراني او دا غرنګه ابو نصر سجزي په ابانه کې را نقل کړي، کنز العمال امر اخستی دی، او سند یې د سند په لحاظ باندې قوي دی. نو الله عز و جل دې موږ او تاسو ته د آخرت د پاره د تیاری توفیق را نصیب کړي، تر څو د خپل آخرت فکر وکړو، او د دغه فتنې چې په موږ کې نن راغلي دي د دغه فتنو څخه ځان خلاص کړو. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.